تمه کیږي چې په 2014 کال کې به داسې صحنې زیاتې ولیدل شي. د امریکا پخوانی ولسمشر بیل کلینټن په کنتاکی کې د ډیموکرات ګوند په ګټه د امریکا سناته د کاندیدانو لپاره کار کوي. هر چا چې دا انتخابات وګټل دا به ډېر لوی توپیر رامنځته کړي او ستاسې په مرسته باید الیسن لونډرګن ګرایمز دا ټاکنې وګټي. کلینټن زیات شهرت لري او ډیموکراتان غواړي چې د ده له شهرت څخه ګټه واخلي. همدارنګه پخوانی ولسمشر د ډیموکرات ګوند یوه نوې ویډیو چې د رایه ورکولو حقونه پکې څرګند شوي هم ترتیب کړی ده. breaking down barriers and expanding the mandabral aw da ziyat o fursatuno barabarawal thal zmuk de millat aw democrat gund tagandan nakhad bill clinton daada de che hilary clinton pad wazarash parasam kal ke jan kandid kdi haga kawali shi muhim role wolo bawi hilary clinton phane wiar ke de mahfil pashan par labsito ga pa mahzar ki rat sargandi gi one of the best pieces of yaw lahum mashuruna che tar osa ma awridali haga de alon roosevelt haga khabar da che 1920 malasiza ki kade wa haga wali u che mermane pa siyasat aw tolanizo char باید یو کارکدان په شان جدي ونده واخلي او زه فکر کوم چې دای سم ویلی و چېرونکې سپنه هي سوای هلیري کلینټن د 2014 میلادي کال د ممکنه ولسمشری کاندیدو سیالانو ترمنځ په عامه نظر پوښتنو کې په پراخ ډول مخکخه ده او د هغې کاندیدل ډیموکرات خځې پیاوړې کولای شي. هغه وایي د هلیري کلینټن په اړه کوم شی چې کیدای شي ډیر مهم وي هغه د نړۍ ګوټ ګوټ ته د هغې پر لپسې سفرونه دي چې موږ به د امریکا لومړنۍ ښځینه ولسمشر ووینو او زما په اند تر یوه حده دا به د هغې په ګټه یو عامل وي چې ښځې منسجمې کړي چې د هیواد څه د پاسه نیمایي نفوس جوړوي. خو هیڅ وایي انتخابات لا د دوه کلونو څخه زیات وخت وروسته ترسره کیږي چې په سیاست کې ډیر وخت دی. هغه زیاتوي په دوه کلونو کې ډیر څه ترسره کیدی شي او زه په دې متيقن یم چې په ډیموکراتانو کې تر یو څه بریده اندېښنه شته چې د هغو کاندید داسې ښکاري چې مخکې له مخکې لا ټاکل شوی. بل طرف ته بیا جمهوریت غوښتونکي تر اوسه واضح کاندید نه لري. د جمهوري غوښتونکو د ستراتیژۍ کارپو ران بوجین دامنی چې هلیري کلینټن به یو قوي کاندید وي. هغه وایي زموږ داسې یو څوک پکار دی چې محبوبیت ولري، هوښیار او زیرک وي او دا به ډېره جالبه وي چې څوک رامخته کیږي. خو داسې بریښي چې رایه ورکوونکي به د ولسمشر اوباما څخه وروسته بدلون په نظر کې نیسي. څېړونکی سټورت روټنبرګ وایي اوسنی حال یوه ننګونه ده. The next democrat راتلونکی ډیموکرات کاندید هر څوک چې وي باید دا ډاډه کړي چې که ښځه وي او که نارینه چې یو جلا ځانګړی او یو بل ډول کمپاین وچلوي. داسې توقع کیږي چې هلیري کلینټن به د دې کال تر پایه دا پریکړه وکړي چې د ولسمشری لپاره درېږي که څنګه. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.